أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك هم مؤمنو أهل الكتاب كعبد الله بن سلام رضي الله عنه وأزرى به. والذين يؤمنون او هغه کسان چې هغه ایمان لري بما فهغه وحی سره انزل الیک چې تاسو ته نازل شوی ده قرآن کریم وما وفهغه وحی باندې انزل چې کوم نازل شوی ده من قبل کستانه مخکې. والذین یؤمنون د دې الذین موصول مصداق صوت ته پوهیږئ په خبره د دې نه صوت مراد نتا توای هم مؤمنو اهل الكتاب د دې نه مراد هغه مؤمنان دي چې کوم اهل کتابو کې مؤمنان پوهیږئ په خبره باندې که عبد الله ابن سلام رضی الله عنه دا د یهودو د بنو قینقاع قبیلې نه مدینه منوره کې د غدری قبیلې وي بنو نذیر او بنو قریظه او بنو قینقاع. عبد الله ابن سلام رضی الله عنه دا غینوخه دا نوم ورله نبی کریم صلی الله علیه وسلم اخود د عبد الله و ازرابه او د چې کوم امثال لی د چې کوم ازراب جمع ده ضربون ده پوهیږئ په خبره باندې ازراب جمع ده ضربون ده ازراب جمع ده ضربون ده او ضرب په معنا ده مثل سره نو ازراب په معنا ده امثال سره او ازراب ورته ویم ځکه چې د ضرب معنا مثال لسه ده وضرب لهم مثلا پوهیږئ په خبره باندې او چې کله یو کستا سره په هر څه کې برابرې ناغستا مثلې ځکه ورته ازراب وایي. ازرابه په معنا د اصنافه و اقسامه سره هم راځي ها پوهیږئ اسم بردو ضربست او هغه نهمیر کې به مو پوه شئ. معطوفون افیس دی به معطوف شي پچا باندې علی الذین یؤمنون بالغیب په الذین یؤمنون بالغیب باندې دا وجه مخکې کړل افیس ځکه دا روایتن هم راجحه ده او درایتن هم یو خدا د صحابه کرامو نه منقول بیا په صحابه کرامو کې چې کوم ښه مفسرین دي عبد الله ابن عباس او عبد الله ابن مسعود رضی الله عنهم پوهیږئ. بل دا خبره پیس چې اصل په عطف کې تغایر دی څه دی نو دا الذین یؤمنون بالغیب باندې عطف شنو فکار دا ده چې د معطوف علیه مصداق جدای او د معطوف مصداق بل دا خبره پیس چې دلته موصول دوباره راوړو موصول کده دین مراد قم اغا خلق وینا بس بیا خو سله کافی ونو برو گوره الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة وينفقون نپکار دا و چې ويؤمنون پیسبو بیا صرف د سله اعاده فکارو او دلته ور سره د موصول اعاده مشوله دي سه مخ کې ونه وی چې الذين يؤمنون بالغيب والذين يقيمون الصلاة يقيمون الصلاة سره الذين نو د موصول اعاده نو او دلته د موصول سره نه بل دا خبره چې دا موصول دا دای موصوب کو په دی ایمان سره بدی او باوجود د دې نه چې دا ایمان خود ټول مؤمنانو د فرض ضروري دی پوهیږئ الذين يؤمنون بالغیب مخکې راغلی دی کنه پوه نه شولی به خبره مان نو دا الذين موصول دای موصوب کو په دی ایمان سره چې دی به قرآن باندې هم ایمان لري او په تیرو کتاب نو په دې باندې ټول مؤمنان ایمان لري پته لګیږي چې د دې الذين نه خاص قسم خلق مراد دی چې داغي تعلق د دې ایمان سره خصوصي دی ها او هغه اهل کتاب دی فیسه وای څنګه زمون ایمان په خپل قرآن باندې دا استقلالا دی ها څه استقلالا دی مستقلا او اصلا دی او تفصیلی ایمان دی په تیرو کتابونو زمون ایمان اجمالی دی ها
کل من عند ربنا آمنا به کل من عند ربنا. بس پوئیگا بخبر باندې. او پا اہل کتاب چی دی اہل نو داغی پا خپل کتاب باندې ایمان څه دی اصلاً دے تفصیلاً دے استقلالاً دے. او بیا چې قرآن کریم راغی نو چې کوم اهل کتاب موجود نو داغي په قرآن باندې هم ایمان تفصیلاً او استقلالاً پوهیږي نو پته لګیږي چې د دې تعلق خاص ته اهل کتاب سره دی. پوهیږي په خبره باندې ځکه داغي په دواړو وحی باندې که سابقه وحی ده او کدا ده نه ایمان تفصیلی دی او ایمان استقلالی دی. او زمون دا خو تفصیلی ایمان په قرآن کریم دی او سو ولکه دا الله به مکه او دې سره توجه خرابه وړه ډډه دیوالې دا ودا چل راخله پوهیږي خبره باندې. او د اهل کتاب ایمان هغه استقلالا او تفصیلا دی په تیرو کتابونو هم او په دې باندې نه پته لګیږي چې د دې نه خاص اهل کتاب مراد دي. ولیکن نور مراد شي نه بیا نور ټول په دې کې شریک دي. نو ځکه دا وجه مقدمه کړل. ګوره ورته ما توفون على الذين يؤمنون بالغيب دا به يؤمنون بالغيب باندې څه شي په او داخلون معهم دا الذين يؤمنون بالغيب سره به داخل شي په جمله المتقين د متقین په مجموعه کې. ها قرآن کریم هدایت ته د متقین لپاره. متقین څوک دي؟ دوه قسمه خلق ته. یو هغه خلق دی چې په غیب او ایمان او منځ کې او زکات ورکي. او بل هغه کسان دي چې دا غي په قرآن باندې او په تیرو کتابونو باندې استقلالا او اصلا. دا دوه قسمه خلق شو د متقین د لاندې شو. پوهیږي او دسی به داخل شي دخول اخصین تحت اعم لکه دوه اخص چې د یو اعم د لاندې داخل شي. نو متقین به اعم شي فیسه متقین به اعم شي او سو اے خواک د مخ کې نه چا شرک فریخې دی اخواک د چا د مخ کې نه بل ملت فریخې دی. نه الذين يؤمنون بالغيب معنا بس شي هغه خلق چې ایمان لري په غیب یعنی د مخ کې نه شرک فریخې دی. ها او الذين يؤمنون بما انزل اليك هغه خلق چې هغه د مخ کې نه شرک کې نه دی مبتلا یو ملت کې مبتلا او خدا هغه ملت نه منتقل شو بل ملت. إذ المراد بأولئك الذين إذ المراد بأولئك مراد بأولئك سر أولئك إشارة بسبب الذين يؤمنون بالغيب تدغى مراد بأولئك سر يعني بدغى الذين يؤمنون بالغيب سر الذين هغا كسان بمراد شي آمنوا چي سي راوڑي خو پداس حال کی ایمان راوڑی چی معرضین عن الشرک والانکار چی دا شرک و دا انکار نے اعراض کردی نو آغا شوخا او بها اولائی اذ المراد بها اولائی او دا دی خلقنا ورا علت اشاره اولائی کرا ورا دلتا اولائی خوا فرق فوئیگے او مراد دا دی خلقنا اغب مقابلوهم دا غیسی او مقابل سوکتی هم مؤمنو اهل الكتاب فكانت الآيتان تفصيلا للمتقين. دوار آياتنا دا متقين سشوا في تفصيل وهو قول ابن عباس رضي الله عنهما او داد عبد الله ابن عباس رضي الله عنه قول افي سب اك زور مراد دے زور احتمال لے چی دا والذین یؤمنون بما انزلنا مراد اهل کتاب مؤمنان دے اهل کتاب خو عطفی فالذین یؤمنون بالغیب ندے بلکہ دا متقین دا پاس دے. ہاں متقین وقتی دا متقین دا لاندے شو اس دا متقین دا پاس عطف شو. نگورا قرآن کریم ہدایت للمتقین دا متقیان دا فارا او قرآن کریم ہدایت للذین یؤمنون بما انزل الیکا دا اہل کتاب و مومنان دا فارا مسدے پینا پوئے گئے او علی المتقین یا عطب تے پچا بانی احتمال غزور دے مؤمنان اہل کتاب مراد دے ومتقین معنی عطب شو فکأنه قال هدل للمتقین عن الشرک. قرآن کریم ہدایت تے آغا چاہ دا پارا چیزانی بچ کڑے دے دسنا
او الذین دا اغا چا لپاره هم آمنو چی ایمان راوڑے او دا مومنان او دا ایمان چی راوڑے دی دا چان دی من اهل الملل دا مخینا پا یو ملت او دین باندی دی دا پوری پو افیست افیست دا اولانی احتمالو ہو احتمال نو پا طریقی دا قطع او دا یقین سر اوی چی هم مؤمنو اهل الكتاب پوئی گئے دا کتا وجہ راجح و منقولهم و معقولهم ويحتملوا ذرا پیس احتمال بیانی سا ويحتملوا ان يراد کی استاس محشوی اشارة الى ان هذا التفسير غير مأثور دا منقول ندها وانه من نبات الافکار او دا فکر نتیجہ دا فکر نر استلیش کرے دها ويحتمل دا احتمال اشتدی ان يراد بهم الاولون باعیانهم اپی سے بیخی اغاولنی ترین مراد دی ہاں بیخی تاسو پوش والے ایراد بهم الاولون باعیانهم لکا منچی وایو بعینی اغا ترین مراد دی باعیانهم ترین آغی سے دی اپی سے مراد دی خالک چی اخ ترین مراد شو نو ددوال موصولین منس کی اتحاد راغ مصداق کی ہاں او عطف خو تقاضا نو دا بس چل کے اس پوئیگے نو ما تا گورے دا موصول او دا موصول دا دی مصداق یو شو نو دا ذاتن متحد شو پوئیگے نا حرف عاطف ندے پکار زکا آغا تغایر راولی نمونگ با او آیو چی دا دو وصف او دا دو وصف اے دل تا دک یو ذات تے فالذین یؤمنون بالغیب کی اپا والذین یؤمنون بما انزل الیک کم دک یو خود دی ذات او دی ذات پا اوصافو کی فرق تے نو دا تغایر چی او حرف عطب چی راغانے نو دایر تغایر دا ذات تا وجننا تغایر دا اوصافو دا وجننا ہاں پوینا شو اے بخبر آبانی ہاں یاد مکلل خبر نو ووسط العاطف ووسط دا پاسی بلکلی بیان لصحت العطف بیان چی عطف دا موصولین منز کی سنگ راگئے ما اتحاد الذات پوئی گئے نو دا بیان دا صحت تا عطف کی چی عطف اسم سیدے لاندے اور پسی ورکلی بے انہو بے اعتبار التغایر فی المبہوم ذاتو نیو دی پوئی گئے خود صفاتو دا وجہ نبکی سر آگلے کما وسط فی قوله الى الملک القرم وابن الهمام وليس الكتيبة في المزدحم اپی سے عبدال تو اگورے الال ملک دا یو کستے و دا طول صفات تے اپی سے بخوا لنبی صفت و لنبی نمی ملک تے بادشاہ دے ہاں او بیا القرم سید دے سے دے سید اصل کے قرم ویلے کی گی الفحل الفحل المکرم الذي لا يحمل عليه اغا اخ چپاغا بانی سورلی نکی گی ناغا محترمی و سیدی کنا وابن الهمام وابن نو اگورے اپی سے ابدائی بل سے شنو تاسو پوش ولی بخبر بانی بیا ورپسی اگورے ولیسل د لخکر زمری ده ها په المزدحمی په میدان جنگ موضع الازدحام توی موضع او میدان جنگ موضع الازدحام ټیلی فکی یو خاطی می بل اپی سے بیو کسته ها ملک یو قرم بل وابن الحمام بل ولیسل اوس د دې رومبو دوه منځ کې هو حرف عاطف نشته ده هو ابن الحمام ولیسل وراغلے دے کنا نو خو تقادار تغایر کی نا تغایر ذاتن نشت دے خو دی اوصافو کشت دے دی نو دلتا هم الذین یؤمنون بالغیب التا ایمان بالغیب اقامت الصلاة انفاق او دلتا ایمان بما انزل الیک وما انزل تاسو پوش ولے اپی سب دا یو شیر پیش کو صرف دا صد پارا د استشهاد د پاره خدا یو چې پیش کو نو دا صرف وو والا صرف نه دی واوی چې یوازې وو والا ګورې نه راځي پا والا ور سره راځي ها یا لحف زیابته
للحارس الصابح فالغانم فالآئب یواز دیوانا راضی فام راضی ها یا لحفا زیابتا دا شعر اپی سیب دا سلامه دے او دے معروف تے پا ابن زیابه بانی پا ابن او جاہلی شاعر دے زیابه دا مور نم دے ها دا عربو دا طریقه دا چکل مصیبت راشی نمور تخیری کی خواه ویگه او دا حارس چکم راغل دے پا کہ یا لحف زیابت لیل حارسی دا حارس ابن حمام دے دا حارس را لگے دلے دے پیس سے دا حارس دا دپ اخانو بانے حملہ کڑی دا او ابن زیابہ دا دی زیابہ دا زوی دا شاعر دی پا موقع بانے موجود نو پیس سے نو چراغے او حملے اکڑل دا دپ اخانو بانے سبا ٹیم کی راغے نو اخان دان سر واغستو او روغ رمٹ کورتا واپسو لاړلو پوهیږي نو شاعر بیا دا شعر یا لحظه زیابت اے زما د مور افسوس اے زما د مور حسرت او افسوس للحارث د وجد حارسنا کم حارس دا موصوف ته الصابح چې پیسه سار وخت کې راغی ها د دې طریقه دا چې حمله به فالمغیرات صبح راغله او فالغانم بیدان سره غنیمتون وولل او خان مخان وولل کنه او بیا د وړو نرست فالآئب روغ رمټ کور ته واپسم شو او ورجوی هم وکړل نه پیسه بیا حارس ته نو صابح ته او غانم نه آئب ده او په فاسره ذکر کړل ها د یو کس ته هغه فاض پکې راغلی ده کنه دا علامه انا پیسه متعلق ته د وحسیت العاطف سره اوس په آیات کې خبره جوړی ښه چې دلته حرف عاطف ولې راغلی باوجود د دې نه چې ذات کې خسره نو وحسیت العاطف عاطف منس کې راوړل شو علامه انا په دې معنا سره چې انهم ان داخل الجامعون دی جمع کون کی دی دو قسم ایمان لرا پیسه سو قسمه یو هغه ایمان چې ایمان په داسې سیزی راوړی دی چې هغې لره عقل معلومی اجمالا ښه پوهېږې لکه واجب تعالی باندې ایمان دی د هغه په یووالي باندې نو دا ټول داسې دي چې دا عقل سره معلومیږي پوهېږې په خبره باندې او بل دی ایمان په هغه څه باندې چې هغه د دې څه کي هغه د دې تصدیق کی اے څومره عبادات بدنیه او مالیه چې دي هغه ستا د دې ایمان څه دی تصدیق ته کنه څنګه تصدیق ته ته د مؤمن یم او مونږ د داس نه کوي اته د مؤمن یم او زکات نه ورکوي نو خو مصدق دی نشته دی کنه نه اسلام د ایمان د لپاره مصدق ته ها نه یوی دا اغسته دی او بل هغه ایمان اغسته دی چې هغه کې د سمع نه علاوه بل څه نه چلیږي ها وحی عقل سره معلومیږي نو څه مطلب کوم ایمان چې عقل سره معلومیږي هغه مؤمن به عقل سره معلومیږي هغه هم را جمع کړي دی هغه الذين يؤمنون بالغیب او کوم ایمان چې ستا په مؤمن به باندې ایمان دی هغه مؤمن به په عقل سره هغه کې صرف سمع چلیږي چې آسماني وحی ده دا دواړه ایمانونه څه کړي دي را جمع کړي دي او دواړو منځ کې فرق شو کنه نو دا عطف چې راوړی دا په اعتبار د دې ایمان د فرقونو په اعتبار سره نو دا هغه خلق دی الجامعون چې دی جمع کی بین الایمان فمند ایمان کی ایمان بما په هغه سبانه راوړی دی یدرکوه چې هغه لره عقل سکی معلومی جملتن پوهیږي ولاتیان او بیا څه کړی دی اتیان کړی دی بما فاغه سبانه یصدقه چې د ایمان سکی تصدیق اغه ما یصدقه څه شی دی من العبادات البدنیه چې هغه کې اهم مونږ دی اول مالیه چې هغه کې اهم زکات او وبین الایمان دا وبین د هغه بین الایمان سره او په مابین د هغه چې ایمان راوړی بما فاغه سیزبان لا طریق الیه غیر السمع چې هغه ته بل لا د سمع نه علاوه نور څه تاسو پوه شئ وکرر الموصول افیسب چې د موصولین ذات یو شلو نبیا د موصول اعاده ته حاجت سو خو صرف لکه دا کم مثالونه چې دا ورکړل نو موصول به کې بیا راوړی دی
موصوف خو یو دی خو صفات مختلف دي نو چې موصول یو شولو ذات یو شولو نو موصول اعاده ته او وکرر الموصول موصول مکرر کړلو تنبیها علی تباین السبیلین اشاره وکړه تباین د ستا د سبیلین چې د دواړو ایمانونو سبیلین او لارې ګورې جدا جدا دي یو عقل له عقل سره معلومیږي او بل سمع ده هغه کې به عقلونه نه چلےغه افیسب او طائفه منهم دا دریم احتمال لغه د دې اولون یو ډله مراد ده الذين يؤمنون بالغیب بعام شي او الذين يؤمنون بما انزل اليك بخاص شي هغه تخصیص بعد التعمیم چې ورته ویخه دی بم پاغي کې داخلي خدای دا غین را جدا کړل ښا او طائفه منهم او دا سوق دي وهم مؤمنو اهل الكتاب او هغه اولنې احتمال شو به ښا په یو خو بل انداز کې واغست الته دخول اخصين تحت دا والذین او هغه الذين یوبل تقسیم او مقابل کړو او د متقین دلاندې کړو اوس وایي چې نه الذين يؤمنون بالغیب عام کو او دا به یو حصے دا وتی جدا راو بس پوه شولې ذکرهم الله تعالی د دې تذکرہ وکړه مخصصین عن الجمله چې دې د مجموعه او د عام نسکړل جدا کړ نو دې ته تخصیص بعد التعمیم وایخه دام نقطه غواړي ک ذکر جبريل او میکائیل باول من کان عدو لله وملائکته ورسله وجبريل وميكال جبريل وميكال خو ملائکو کې داخلو نو دا تعظیما لشانهم دا خو یو د دې د شان عظمت ته صدا اشاره ده چې دا ډېر لوی خلق دی وای څنګه آسمانی دین پر خودل اگر چې منسوخ شي دا ډېر ګران کار دی ها دا ډېر ځکه ته په یو ملت را روان او هغه حق ملت ته او بیا یکدم هغه بدل شي بل شي نه دا ګران ده نو د دې شان عظمت ته اشاره شو لغه حدیث مبارک کې راځي کنه دریو کسانو ته یؤتون اجرهم مرتين یو هغه اهل کتاب مؤمن دی چې امن بکتابه بخل کتابو ایمان راوړي او بیا په او بل وترغیبا لامثالهم افسب د دې چې کوم نور ملګری دي نو اغیل ترغیب ورکی ښا چې تاسو اسلام تراشه تاسو به الله تعالی جدا جدا تذکری کی تاسو د ملګرو جدا تذکرہ وکړه لګنه تخصیص بعد تعمیم یو کو عامو کې داخل وي او بیا خاص جدا تاسو سو وکړه نو دا تذکری به ګوره بیا تاسو کیږي نو تاسو تم رغبت چې تاسو ورته راشه